سدلہ سین سره گڑ وٹ کی ہائنڈ والی بس دایس کی پوری ہو می بیا ما موٹر دی را خراب کی را سره موٹر خو نہ سٹاٹی جی وی لاگنگ لا فارس کوٹر ډیر شه دی موٹر خو کول سٹڈیا دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ څکه واس دا چې دې زمر دا وا کوړه گئی دی دا زمر وا دا نو وسه اول وار دې څنګه سوی دی دا کوړه گئی وی دا سوی دی ماشاءاللہ پر واس ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا نو زمر دا کلی اړه ده دا دې سین سار وخت څنګه دی ما پند کی کنه از ما موټر کلی را سوره کی دی بس اوس می دورور موټر را کش کی رازه ټینګا رازه ټینګا موټر واخ بس کوټر واخ راس راس بس کوټر واخ راس هلا چي وکه ټینګا ټینګا چي وکه چي وکه زر چي وکه رازه وای وای اشا یا اغز تا خپل کوپ دی ما خپل کوپ دی زر دیم دا پشه می دردنم کی دی دا را را چه دلیم او وای ایلی پا چیش تاڑه لیده دا دا غدا دا خو نور تا وانه تا کی دا دغه چې چر غلیستي ها رشته خو دم پر واچا وې کولی مو واچ چې څه پستا چې څنګه ولا ولا د زبر نه کېدل واچ خپل کوب غسه ګرځیدار کی سم شکار کا ای چا ته تکلیف چې سم چلې دې خو دې پکړی اته سپیدې څه کړی دا ویلې ایسی و آده لوڑم لگیر ده اسمان ده خواهی میسی را روانه ده نور تا سه ایسی و ته چینگ و ما تا وای وای ای موتر ده چا ده زور تا وانم تا مایز مال دوا کواز اگس یو موتر سپشلی تا ده در اون بس چکر با کی بی او را وی سنگ چی رو بیا کی زیه ماشاءالله وریا سم را فند کهی اگر تیر وارس مال تا سر را کول کرد مالی زر ازم بیا دلیه دا اگر میکیار با خو سیر پا لطاک که درشکاره کوب منو بیا زرال ما لطاک که چارج نو بوده وست می چارج کرده دا وست بیا سیر درشکاره کم دا تینگ اصلی نوم چی دی اگر سادلا دی او او سادلا دی پیزلا سوس ها دمت مرسول خانجه سوسل نه اگه مرسول دا پینزه لیوانی اوڑو نو دی دو دانی هم مرد دی تا تلیفون رو بکر دادا متولا دا اکاز زوی دی متولا دلیز ما یو اندیوال دی آگه تا ماوال جسار وقتی دل رازم بیا برا سر اولار سی دا باغو نو بروشکارا کن ای پتو دی چی ری وقت سی؟ نتا ویلی؟ بل وایلی؟ وا سادلا چی دی دا پرتوگانو دیر شوکی دی دای بس وز دا پټو سدی از مش بل اکا دی اغه سره و جاغه ته ورتس کی بیا وای بل راوا پرون ګور د دکانو باندې می سدلا و ګرځوي پټو نه پیدا کړي بس بیا یو سړی روانو له داغه پټو یو خور سمال یاره دا پټو را که بس پر سر کی وا شه اته کو بو کسه دل راځم سدلا د لیک شنه دستی ولی صاحب سړی مش ماشاءالله سین سم رخند کی متولاله می وسال اور واسطه اغه سره راځي بس بیا ان شاء الله خواته زو باغو خواته د متولا اکا زوی د دې را سره دی د بیا دلی دغه جوړ کړی دی چې شورته وای چنل دغه د نخري چې د انګورو لس شه د انګورو دی دا کوم انګور دی په دای او چې سره د ګلوبې مو شه دا وس ګرد انګور دی په دې سره انګور دا ګرد انګور دا بیا تی خرڅوي دا موږ چې غټ سپې ته خرڅوي شه زه مې فات دا غشلی دا نالان ایم دا انګور دی و دا انګور دا نالان د سی بو دی و هاي مونی په وندې و وس دا خالی دا انګورو د دغه تاکان در سره دی انګورو دی دا انار دی دی ها اخواتم دی دا غشلی دا صفه دا به وس په وندې وینالان
دی دا دلی نرسری جوړ کړی دلی دا زمینداران لپاره دی دا تاکان چې دی د انګورو سو د درختو د سیبو د درختو دا تاکان دی دلی ګرو کوي بیا په خلکو خرڅوي ښه دا بیا انار دی دا زموږ په خوا کلاوې هم بیخي غټې دي هغه دیوال چې وینځه بیا د هغه سره پور دومره غټه کلا ویل تا ویل زه په شپږ بجې راوځم د تا خو زموږ سادله لا بیا د سهار وختي راوځي سادله څه چم دي په وکي بټینې دي ګردې ورولې دي کم چم دي په کړی دي سادله کومه بټنه دي وشتل اوس ګوره بیټرۍ ډاون شوله څه کیسه شوه بیټرۍ سمه ده دا دی سادله سین سره ګډ وټکي سادله سین سره ګډ وټکي دا به سبق اوس سادله به پښو ځېږه په موټر کې ته دعا کوه ته دعا وکړه چې موټر سم شي سادله اوس دعا وکړه خدای به خیر در صاحبل بیا نمبر نه ورته کوي سادله سین سره ګډ وټ شوله اوس هغه چور سچ بټنه ول شوې ده که سیک سره شنه سټارټېږي موټر خو نه سټارټېږي ډېر کوشش مې ورسره وکړي اوس زما زما ماما راولم هغه په پوهېږي هغه مطی اولاد هم هلته سکوټر راوباسه ټینګ بیا موټر پرېږده وایي زه پر سکوټر درسره راځم ټینګه موټر چاته ور پرېږدې موټر راسه نو انډوالي بس داسې کې پورې وه مې بیا زما موټر دې را خراب کړي راسره راځه هغه ما دله پټو اخسي ټینګ دا دې ځان راځه وکشي زه موټر یې دلې پرېږده هغه بل سکوټر له ولاړې ما ورته وویل ته سکوټر پرېږده و ماما کور مې دلې نږدې دی بس په پښو ورځم لمر هم دا دی خوندور سینې دی سادله ځان راسه وکشي ماما به راولم هغه بیا موټر وګوري سویل نه سټارټېږي سکوټر نه کړه دغه په پښو زور کړنه اوس ماما لو روان یم او ډېر بد سکوټر دی د ویلاګینګ لپاره سکوټر ډېر ښه دی موټر خو کول ستړیا ده اوس هغه ولاړ دی ستړی سکوټر به دا کښنې چڼای باندې راسه بند شو سکوټر هم دا چاک چاک نه دی دار ته نو ټول دا د کلی مړی د لې پټ دی الله دې ټول سه احسان وکړي چیشکه ها پرتوګ دی ول نه دی هغه است اے دا سکوټر باندې خیال کوي شدی دا دې ماما کړه راورسېدله ماما به اوس راوبلم سړه ځه یار موټر خراب دی کار خو سره خراب شو ماما بیا ګوره سهار وختي چیرې تللی دی بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت
علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك ماما خو نه ولو وستي دعا کوي د الله په توکل باندې انشاءالله سټارټوم خدای مهربانه بسم الله الرحمن الرحیم یا الله تو خیر سټارټ کې نیور نیور نه سټارټیږي ماما یې نسته انتظار ورته کوو نو چې دا سره د دې ټلیفون پورته کوي